السلام علیکم یو زلبیا تاسو سره حاضر عبدالغفار اورکزئی یو خیستا یو زړه رخون کې ویډیو سره تاسو چې کومه ویډیو د موبایل د سکرین په ذریعہ ګوري دا جی نه کشمیر دی نه سوات دی نه ناران کاغان دی دا یو پسماند علاقہ دی په سنټرل کرم کې واقع قوم علیشیرزئی هغه خوبصورتی او هغه ښکلا دی چې زموږ ستاسو د لیدو منتظر دی مونږ ضروری وګڼله چې دا ښکلا او دا خوبصورتی تاسو سره هم شریکه کړو او خوندونه ترې والو تاسو ته چې کومه ویډیو په نظر راځي دا ډېر د اوچت غره نه شوی دی د لاندې آبادیانې دا کچه کورونه دا باغوات دا ځنګلات دا ونې تاسو کتلی شئ دا کچه روډ تاسو هم کتلی شئ د جوړېدو خو دا پته نه لګي چې کله به پخیږي خو بهرحال روډ پکې شته دی او انډه پورې که دا ویډیو تاسو وکتله مونږ به تاسو ته په دې کې څه پکچرې هم ایډ کوو هغه به هم وګورئ او د دې ارد گرد مکمل خوبصورتي به هم تاسو ته ښیو او چې څومره خوبصورتي الله تعالی دې علاقې ته ورکړی دی د غرونو په شکل کې د ځنګلاتو په شکل کې او بل طرف ته که مونږ په د دې علاقې په پسماندګۍ باندې یو نظر واچو نو دا علاقه ډیره پسمانده هم دی چې کله نه زمونږ دا ملک آزاد شوی دی نو په دې علاقه کې څه داسې ترقیاتي کار نه دی شوی چې د دې خلکو هغه پسماندګي ورسره ختمه شوې روډ یو کچه روډ تللی دی د پخېدو امکان نشته د ایجوکیشن خو نام نشان نشته چېرته پرایمري سکولونه و تاسو ته په نظر نه راځي ویډیو کې به تاسو وګورئ او صحت حوالې سره که مونږ ووایو نو دلته هیڅ نظام نشته او مطلب دا دی چې د اوبې غوندې شینه هم دا خلک محرومه دي بهرحال دا ویډیو کې چې تاسو ته کوم کسان په نظر راځي دا د موبایل د ټلیفون کولو دپاره د غرونو ته راغلي د څلور پنځه ګنټې مزل دی خلکو کړی د خپلو خپلوانو سره خبرو کولو دپاره چې په دې علاقه کې د موجوده دور کې چې د انټرنیټ دور دی د 3G او د 4G دور دی دلته دی خلک دا خلک د ټلیفون د موبایل سیګنل له هم محرومې دلته موبایل ټاور هم نشته او بجلی نه کوم وای نو بجلی خو مړه بس اسې به مونږ اسې وای نه کوو د بجلی کرام شي نو بیا مطلب دی چې بجلی پکې نه دا کلی دا تاسو کتلی شئ دا نظارې دا ډېر د اوچتو غرونو نه دا ویډیو دا تصویران اخیستې شوي دي نو مونږ دا ضروري وګڼه چې دا نظارې تاسو سره شریک کړو او خوندرونه ترې والو او مخکې مطلب دا مونږ شیر کړو دا ویډیو ولې ځکه چې که مخکې دا ورسېد دا نظارې او دا ښکلا نو مونږ امید کوو چې کوم اعلی حکام دي هغه دا نظر انداز نه کړي او په دې باندې مخکې اکشن والي او بلکې زه به تاسو ته دا وایم چې علیشیرزئی یوت ارګنایزیشن بل پر زور مطالبه کوي د ایم این اے او د ایم پی اے صاحب نه هم چې خدا را علیشیرزئی نور نظر انداز کوي ما د علیشیرزئی دا خوبصورتي نور منه را نظر انداز کوي او حکومتونو چې کومې دعوې کولې د انضمام بلجبر انضمام نه مخکې چې مونږ به پاټه نه سوزرلینډ جوړوو سوزرلینډ خو جوړ نه شو خو لکه معدنیاتو باندې قبضې شروع دي نو مونږ دا ضروری وګڼه دا ویډیو نه به انشاءالله تاسو خوندونه اخیستې وي دا خوبصورته علاقه وه د قوم علیشیرزئی څه حصه مونږ ته شریکه کړه الن کې د علیشیرزئی خو ډېره زیاته رقبه دی دا څه شارټ کټ کلیپ و دا مونږ تاسو سره شریک کړلو او مونږ وایو چې تاسو دا وګورئ او خوندونه ترې والئ او السلام علیکم ورحمة